یو ډیر لوی عالم تیر شوی زمونږ د دیوبند په دې علماو کې، مولانا لطف الله سهارنپوری رحمت الله علیه، سپینګیری عالم او نیک سړی و. او د سپینګیرو علماو خلک قدر او عزت او احترام کوي. هم سپینګیری او ډیر نیک سړی و بوډا، او په کور کې دننه به د قرآن شریف درسونه کېدل. زنانې حافظانې وې، زنانې عالمانې وې، او زنانې قرآن خانې وې. نو اوس هم د دې علماو په دې کور کې دننه جنکې راځي او د قرآن شریف زده کړه کوي. چاته په ناظره قرآن ښودلی کېږي، چاته حفظ ښودلی کېږي. د دې کلي او د ګاونډ جنکې راځي او د قرآن شریف خدمت کېږي، درسونه یې پکې. دغه رنګې د دې مولانا لطف الله سهارنپوری رحمت الله علیه کور والا لونه این ګین دی، دا ټولې د قرآن شریف استادانې وې. او د نیم کلي ښځې به جنکې به راتلې او دوی کره به قرآن شریف زده کاو. نیکانې باپرده ښځې وې. اوس هم د بعضې علماو د کورونو زنانه چا کره غم ښادیل هم نه ځي، باپرده یي، باپرده کوره بهر نه وځي. دا خلک ورسره په خپله مینه غم ښادي کوي. نو یو ځل یې په رشته دارۍ کې وعدو، نو یو غټه ټانګه وه په خوا به یې ورته بګۍ وې. دا تاسو نه دي لیدلي، زه ماشوم ما لیدلي دي، بګۍ به یې ورته وې دې ټانګو کې یو قسم. نو دا غټه ټانګه وه په هغې کې دا ټولې زنانه کېنولې، دا کور والا و لوڼه و انګین دی او ماشومان، او غټ څادر یې ترې تاو کړ. پخوا دا مونږ هم لیدلي چې کله به جینۍ واده شو پلار کره به تله، نو د ټانګې نه به یې شاته څادر تاو کړ. ټیک ده لاله کن، څادر به یې تاو کړ، غټ څادر به یې ترې شاته تاو کړ. او د کوچوان او د رستو سیټ په میاس کې چې هغه کوم ډډه ورته وایي، هلته به یې هم څادر وتړه. دا به یې دا مونږ په خپلو سترګو لیدلي. اوس خو هغه زمانه د حیا لاړه، اوس خو ټوله د بې حیایۍ زمانه شروع ده. خوځه پلا رضی د خذو لاندې خپې ښکاری، د خذو ساخي ښکاری، د خذو لاسونه لیچ ښکاری. آیا لاړه ختمه شوه؟ نو هغه په هغه ټانګه کې د خپلې زنانه ټولې کېنولې، او ماشومان یې لوڼه او نوسی مسی دی هم کېنولې، او څادر یې ته ګیر چاپېره تاو کړ. او مخکې دی د کوچوان سره کېنه ټانګه روانه شوه. نو عموماً چې سړی واده لدي، نو دا زیورات کالي مالي د سرو عمرو بنګړي او والی مالی چې او پیسې میسې هم ځان سره خلک وړي چې واده لدي. ټانګه روانه شوه، دی تل په یو ځنګل کې روان و، لاره په یو شاړه ځنګل تللې وه. هلته ډاکوان ولاړ، یو ډاکوان ولاړ و، بس هغې ټانګې له اشاره و ټانګې ودرو. هغه دونه خطرناک ډاکوان و چې هغې به دا قسمه خلک ولیدل، نو لاول به یې خپله ګناه ورسره کوله. پیسې به هم ترې واخېستې، کالي به هم ترې واخېستل، او چې څه به د هغوی د خپل خواهشاتو به هم پوره کړ. ایټانګه سینګه ودرېدله، کوچوان هم ورکوش، او مولانا لطف الله صاحب سپینګیري ملا دی اوس لاسونه هم د غریب رپي او خپه هم رپي. ای خدای، دا خو په جنجال کې ګیر شو، خدای دا خو په امتحان کې ګیر شوم. الله دا به ته سکه خو چې الله ته بنده رجوع کړي، نو خدای پاکرونو ګورې مدد هم کوي. یدې سینګ ورکوشو هغوی ته مینت زاری ډاکوانو ته شروع کړه، چې رونو مهرباني وکړئ، او تاسو چې څه ته ولاړ یې، مال دولت ټول د لزرا غونډو مو درکوم، خو زما حیا وساتې. هغې وې، بابا خوشه، موږ دلته یوازې پیسو دولت ته خو نه یو ناست، پیسې به ملو چې څه در سره دي تلاشي بالو. یو یو زنانه راکوزه کړه، او چې زمونږ خو خوښه یې به کوو. دا غریب ورته په جاړا شو. سپینګیری دېره پچې ایرونو مسلمانان یې، او عجیبه دا وه چې هغه وم مسلمانان، اډاکوانه حالانکه هندوستان کې خو سیکان هم دي، مسلمانان هم دي، هندوان هم پکې شته. ایرونو دا چې پټانګه کې کومې ناستې دي، دا عامې ښځې نه دي، دا ټولې د قرآن شریف استادانې دي، دا د الله د کتاب استادانې دي. ایرونو قسم دې کړه، دې لوپټا او دې پړونې بار چالي دي. دا اوس هم په پړونو کې دي، او ماته دا صادر راته وکړی دي. دا عامې ښځې نه دي، دا د الله د قرآن شریف استادانې،
او دا نیم کلی را دوی شاگردان دی بلا جینکی او بلا خز شاگردان دی او چاته ترجمه دا قرآن شریف کولی چاته حفظ کلی دا قرآن شریف و تا یاد کلی دی چاته پنازی را خولی نو دا خدای لحاظو که منت تا کم دا دیم حیا مالی و زمان مالی او پیسی چی میرا بانیو که زد دروغ دا تنم زرشتیاویم چی سم را دوی سر کالی دی اغا تیرا غندوم ام در کم او که سم را و سر نغدی دی ام تیرا غندوم ام در کم حیا مالی نو بعدی گنانگار خلکی بدان فاسقان اغوی که ملکی رحمیه دا غلو مشروعه لکه دا پریگی دی دا بابا دا خبر با من زمان دا ندا جینا که را کزو دا خزم نرا کزو او تلاشی مولا نالو و بابا رشتیارا توای که سو سری طول برالی وی بس بچی عرص دل درا وانو تولا سب خوشحالا شو جدا پیسه سانی دی بیا با خدای را کی و جدا ما را دی زنانو او دا دی حیاناک و دا حیا و دا پرده خدای محفوظا کن نو تانگی تا وردن و دا پرده نا علا بچی ما وعده کرده دا رشتیار بگوایو چه سم را کالی دا سری طول لائی زنانکم دی کالی ورکی خو خیر اگر زنانم پویوی چه یا محفوظ کی گی پشلخ دیو لگی کالی بیا با خدای را کی چه با وقت تلاسکو والی را کزولی چه غال تلاسکو میلی را کزو چه لاسونو تلاسکو گت بی و بکنی استل دی طول عرص را غن کل نغد پیسی چه سمر وی دی را غن نکلی او رومال که او تلالی و را کز شو او بیا وادو که ای بچه که چه سر سپاتی گوری ما دروغ جن نکه چه سوی طول را غن که بابا ای سم نشتا چه سو دولم در کرد اغت پنده را واقشت دا کالو دا سرو دا سپینو چه سو کالیو نغ دیوی اغی طول دا غلو اغا مشل ور کرد اغوالا بچه بل خوز پاتی ندی نا اسم نری پاتی خزه بابا پا مخم خواد تانگ را وانشو چه تانگ سمن دی لالا نیو ما شو منو سیوا اغی وازو که بابا جی شکر دی ولی بچه زمان والی خوز ما یه رشه بی اوالے میں قوک کی پاتی دی زمان یہ رہے ہوئے شکر دے بچ شو اوالے ورما شمان خوشحالی ہی کہنا شکر دے اغلونا میں والے بچ شوئے بس اگر ٹانگی والتے ہوئے کوچوان تاو دروا ٹانگا ٹانگی ادرو اللہ بچی را کلا والے اس رونو دا غل خو پچا قرض ننے پور دا غل نو خلق شیپ پٹائی گناہ خو نا دا خبرہ چی غل نسا شیپ پٹ کے دا غلا در نو نکی لیکن مولانا سے بوئی اللہ بچے خوشحال قبل سالوز با خوشحال ایک عزمی زبا ہم خوشحال ہو خود ہے دیتاو منگ ساتی منگ ویز اس شیخو بچو کنا نا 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 اگو تا سوئی او تیو اے بچے اللہ راک شاب دا والے ولی با نا بچے ما وطا دروغ جن کوامی ما ما وطا ویدی دی چی سمر شیر ٹول بدر کو ما دروغ جن کوامی بچے اللہ راک بس اگا زنانم حیرانے وی دیم حیران اگا ما شو میگا پا جڑا کیا گا والے دا گوہ کرا کوزے کرے او نکلے امر کرے او مولانا سیبتا گا دین را اے مرگرو درے گے خا ادرے گے خلو یا رے دل یہ سڑی را پسی واپس را گی جوڑ سے چل دے او دو تا والے لقی چھو یا رے ادرے گے سی یا رے گے مدا والے پاتی رے اکو چوانو تو مولا سیب سادہ سڑی اے خمقل سڑی خلق غلو نشی یہ چنو تیو پسی واپس سڑی نا دروغ نویم رشتیابا ویم زما اللہ پا دروغ خبکے گی او پا رشتیو خوش آدھے گی راغی پا مند آوالے روڑے اغلو چیولی دے واقعی دا بابا سشے نور روڑو اے بچے خبا نشے یوی ما شو می سر دا آوالے یہ رشے وی وی حل تا خوش آلہ شوا ور تر آیا دے شوی تاو سر ما وعدہ کرد وعدہ خلافی بنکو او دروغ بم نوی دروغ دا منافق نخل او دا خلافی دا منافق نخدا اللہ خب کی گئے نو دا والے پاتے ہاں بچے دام والے کہ والے اغلول ورکتے دا اغلو آغا سردار حق حیران امر گرو تا ہوئی بابا جو درے گا لگی اومین امر گرو تا ہوئی او بات بادماشو تول بادماشانو وصلا وی دا منگ سنگیو دا سنگی منگا ما خودے منو دیم منی دیم خودے منی زم منم زما سنگ منل دی اور ادھا سنگ منل دی زم قبر منم دیم منی زم خیرت منم دیم منی زم جنت دوزخ منم دیم جنت او دوزخ منی دا زما سنگ منل دی اور ادھا سنگ منل دی
دیم په دنیا کې جون تیرې روړې پسې مونږ ګړې پسې دا کار وکړو مونږ روړې پسې دا چل کو دا مسلمان مالونه ټوکاو دا مونږ سنگ مسلمانان یو دا سنگ مسلمان دی دی دا خدای نه سونه یریږي زت مونږ ته سونه یریږي یقین کو دا مولانا لطف الله سهران پوری رحمت الله علی دا اغی رشتیا و دا برکتنا دا غلو سردار اغا خلق و تانو مرگو دی باس که تاسو می مرگری که گه همه و کنه زخم پا دق قضه ام دا دی سپینگیری مولا پلاس بیعت کم او زخم را دا مورید که گه مورا دا تابیدار جوڑه گه توبه و باسم اغیوی که تیه که منگه سر که کم اطول غلر دا اکوان پا اقا تیم دا مولانا لطف الله سهران پوری پلاس بانده د ایمان تجدیدو که خپل کلمه تازه کړه او خپل دغه دوکون او د دروغ او ډاکې نه توبه وستا او بس سچا هغه ډاکوان د مولانا سه مریدانو ګرځېدل بیا به ګرځېدل او پیسې چې چا نه سونه غلا کړې چې دا وته اوس واپس چا نه معافی غواړم او چا ته واپس کړم زما وروڼو خدای پاک د او مال یې وته واپس کړه مولانا سه د خپل مال نیواله دوڑا او ام و تاثر بس اس کی نو جمعات کے بلکار بنا کرو بس اللہ خوبت